السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما سر شاین تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل ټیکنیکل پښتو کورسز په نوې ویډیو کې موږ پکسل اپ فل کورس دا کوو چې پکسل باندې ایډیټینګ څنګه کیږي نو راځو پکسل اپ ته پکسل اپ کې سٹارټ کوو چې ایډیټینګ څنګه کیږي نو پہلا دا انټرفیس چې کوم دا مینیو دا دبا ځکو بیا دا مینیو ځکو او په دې نه بعد به بیا دا مینیو ځکو ټوټل نو پہلا راځو پلس آئیکن تا پلس آئیکن باندې چې کوم دی آز دا کړه کو نو پہلا چې کوم دی دلته ټیکسټ دی کرنٹ ڈیٹ دی سٹیکر دی شیپ دی او فرام گیلری دا اورډر دا دا به موږ مخکې ګورو دا په دې لاندې مینیو کې هم تاسو ته راځي نو اوس راځو پہلا پہلا سیو دی سیو چې کوم دی په دې کې سیو پروجیکټ او سیو اس ایمیج دا مخکې تاسو زده کوئ شئ دلته چې کلیک وکړئ دا پیکس شیر چې کوم تاسو تصویر جوړ کړی دا به دې سوشل میډیا باندې تاسو کوئ بیا جی پی جی او ټرانسپیرنٹ کې هم تاسو سیو کوئ شئ دلته کلیپټ ڈیفالټ کسٹم لا میډیم دا هم سیو کوئ شئ نو درم آپشن چې کوم دی په دې کې تیار شوی کوارټس دی دا تاسو یو راخستای شئ لکه دا موټیویشنل دی سکسس دی فرینډشپ هیپینس دا یو تاسو راخستای شئ او تاسو په خپل تصویر باندې لګوئ شئ یوز ایمیج لکه دا تاسو بیک گراؤنڈ میوزک راخستای شئ فل سکرین کوئ هم شئ دا تصویر او ایکسپورٹ کوئ هم شئ نو دا په مخکې مینیو کې تاسو ته درځه کیږي په دې کې ټیوٹوریل هم کاتای شئ ریموو ایډز هم لرې کوئ هم شئ ایډز لکه تاسو په دې ایپس باندې چې کوم ایډز راځي اباؤٹ هم ایگزیٹ په دې مینیو کې تاسو دا ټول کاتای شئ چې دا کوم فلش بیک یو نو دلته چې کوم دی تاسو ټیکس ډیلیټ کوئ شئ دلته زومینګ ور کوئ شئ او دا انډو رینډو تاسو دنه دا آپشن چې کوم دی انډو انډو او دې ګریډ لاین تاسو سلیکټ کوئ شئ یو شی چې زبردست تاسو پکې ایڈجسٹ کوئ نو دلته لایر دی دلته یو لایر تاسو کتای شئ چې کوم لیر وي نو زه پہلا یو ټیکس سلیکټ کوم دلته ټیکس کوم پہلا ټیکس چې ولیکم د ټیکنیکل پښتو کورسز د ټیکس لیکم ټیکنیکل پښتو کورسز نو دا تاسو دلته غټوئ هم شئ وړوئ هم شئ دلته ډیلیټ کوئ شئ نو زه بیا ټیکس لیکم ټیکنیکل پښتو کورسز نو دا ما ولیکل اوس اوکې باندې کلیک کوم پہلا دا چې کوم دی ایڈجسٹمنٹ ورکوم زه لږ کې دا مخکې کوم سوري دا ما مخکې کو دلته اوس راځم دې ځای ته دې ځای ته راغلم اوس په لیر باندې لکه یو زه بل سټیکر اخلم دلته یو سټیکر اخلم دا یو سټیکر دا مرسله سلیکټ کوم چې مینی موږ دوه درې مینی جوړې شي که نه اوس دا دوه مینی جوړې شوې دلته تاسو دلته دا ټیکس غټوالی او وړوالی هم کوئ شئ دې ځای نه نو دا زه لږ مخکې بیا دا ټیکس چې ایډجسٹ شي نو اوکې کوم اوس ایډجسٹ شو بالکل زبردست راځه اوس په لیر باندې کلیک کوم زه لیر ما کلیک کړو دلته دوه لیر موږ سره راغلی نو په دې لیر کې تاسو چې کوم دی دا آپشن وای نو دلته ایډیټ راځي چې پیدا تاسو دا آپشن ولګوئ نو دلته ایډیټ کوئ شئ مو یا تاسو روټیټ کوئ ټیکس او دې کې چې دوم آپشن کوم دی زه ګورم دا چې کوم لاک دی او یا تاسو خپل لیر لګوئ هم شئ دلته چې دا زه سلیکټ کوم دا یو فایل هم ځنې جوړېږي دا ګروپ ته شي نو یو راغلو اوس دا ګډ چې چېرته وړې نو هلته سیو کوئ شئ نو اوس ما ان مارچ کړو دا ان مارچ شو نو دا چې کوم ټولز دی دا موبایل ټولز دی یو سایډ بل سایډ ته خپل ټیکسټ چې وړي اوس راځو دې مینیو ته په دې مینیو کې چې کوم تاسو سره تیار ټمپلیټ دی نو یو هم سلیکټ کوئ شئ نو ما پیدا ټمپلیټ سیو کړی دلته چې تاسو کوم پروجیکټ سیو کړی وي آیا هم راخستای شئ زه دا یو پروجیکټ راخلم دا پروجیکټ اوکے با کلیک کوي اوکے نه بعد تاسو چې کوم سیو شوی پروجیکټ وي هغه هم لګوئ شئ دلته نو دلته زه دا بل هم راخله داسې یو چې کوم پروجیکټ وي تاسو هغه چینج کوئ شئ دلته نو اوس دا ما راواخیسته زه په ډیفالټ باندې کلیک کوم نو هغه شی ټیکسټ راشي دلته زه دا ټیکسټ باندې ډبل کلیک کوم نو دا ډیلیټ کوم دلته لیکم ټیکنیکل پښتو کورسز دا ما ولیکل اوس راځو دې مخکې چې کوم دوما اے کې دا په اے کې دا آپشن دي موږ سره سمپلز دي چې کوم تیار سټایلونه دي هغه ټیکسټ راخیستلی شو
زه یو چې کوم تیار ټیمپلیټ ته هم راخه د پټیکټ باندې اپلای کوم اپلای کو نه دا انډو کوم اوس دلته دا دوه ممشن چې دی دغه کار به هلته کوي چې زه بل یو سټیکر یا څه راخلم ټو بیک سین ټو فرنټ نو زه فرام ګیلری یو تصویر اخلم دا تصویر ما راوخ دا تصویر زه راخلم نو دا زه ټیک باندې کلیک کوم ما دلته ولګولو اوس د ټیکس باندې زه کلیک کوم په ټیکس ما کلیک کړو او سینڈ ټو بیک او سینڈ ټو فرنٹ ان کار کوي نو سینڈ ټو فرنٹ دا فرنٹ ته رالو سینڈ ټو بیک دا بیک کیږي په دې کې ټیکس چې کوم دی دا یو سیټ بل سیټ ته تاسو وړای شئ نو فری هم تاسو وړای شئ دا هسې بدلته چې کوم دی دا پوزیشن چینج کوای شئ دا ټیکس یا دا ایمیج چې کوم پوزیشن یې هم چینج کوای شئ نو تاسو د دغه سه هم وړای شئ او دلته چې کوم دی سایز د سایز غټوای شئ د ټیکس وړوای هم شئ نو دلته هم کیږي په دې ځای کې اوس زه دا ټیک کوم په ټیک نشان باندې دا آپشن چې کوم دی په دې کې ټیکس سپیسینګ لفټ سپیسینګ رایټ سپیسینګ چې کوم دی هغه هم ورکوای شئ دا سپیسینګ دپاره دی دا آپشن او اوس چې راځو کلر ته کلر تاسو په ټیکس باندې کلر اپلای کوای شئ نو زه لاندې ځم او یو یو ټیکس سلیکټ کوم پکې یو یو کلر ور چینج کوم نو تاسو وینئ ټیکنیکل ته ما یو کلر ورکو پښتو ته بل کلر ورکیږي او د درم چې کوم دی دیتا زه بل کلر ورکوم دته ژیړ دا ژیړ کلر ورکوم نو دا دلته ټیک شو اوس چې ټیکس جوړ دی دا کې تاسو تصویر چې کومې په ټیکس باندې اپلای کوای شئ اندر په ټیکس کې نو زه دا اپلای کوم دا ټیکس تور دی ټول تور شه دا ایمیج چې وکوم دا تور و ټوټل دلته تاسو ایڈجسٹمنٹ هم پکې کوای شئ دلته چې دا افغان کې نو دا ایڈجسٹمنٹ چې کوم دی دا کېږي دا تصویر پکې دا زه ډیلیټ کوم اوس راځو اوپیسیټی ته دا ټیکس چې کومه اوپیسیټی دا دا کموای او زیاتوای هم شئ دا ورسره نو اوس راځو روټیټ ته روټیټ کې تاسو ټیکس روټیټ کوای هم شئ په دې کې دا چې کوم آپشن دی دا به تاسو انیلیبل کوي او دلته چې کوم دا کوم په کوم ټیکس ولګوئ نو هغه به کلب شي بالکل به ختم شي لکه تاسو یو سټروک پکې ورکوئ په ټیکس کې یا داسې لاین ورکوئ او دلته چې کوم دی فونټ دی فونټ تاسو یو یو ډاونلوډ کوه چې چینج کوای شئ یو یو ټیکس ته ور نو دې ته ما دا فونټ سټایل ورکوم دې ته زه بل فونټ سټایل ورکوم داسې یو یو په ټیکس باندې فونټو اپلای کوای شئ نو دا فونټ چې کوم دی دا ما یوټیوب چینل کې تاسو ته ملاوی 3000 فونټ دی اردو پښتو انګلیش دا ویډیو ما آلریډي اپلوډ کړې ده لینک به ډسکرپشن کې درته ملاو شي په دې باندې زه دا ټیکس فونټ اپلای کوم نو تاسو وینئ یو یو فونټ پر راځو اوس دا کې تاسو یو یو ټیکس چې کوم دی زه په ټیکنیکل بورډ کوم یا پښتو بورډ کوم پکې یو یو بورډ کوای هم شي ټیکس بیکګراوند چې کوم دی دلته بیکګراوند هم سلیکټ کوای شي او چې کوم بیکګراوند تاسو سلیکټ کوای په دې کې رائټ سایډ لیفټ سایډ یا سنټر ته ټیکس جوړای شي دې کې سپیسینګ ورکیږي جسټیفای کوي دلته سپیسینګ دی نه تاسو ټیکس ته یو سپیسینګ ورکوای شئ په دا سپیسینګ دی دا ټیکس ور او دلته چې کوم دی دا لاین سپیسینګ هم دی پکې ورډ تاسو لاندې چې راشئ دلته نو دا لاین سپیسینګ دی دا دوه چې کوم دی لاین سپیسینګ دی دا لاین سپیسینګ ورکیږي دلته تاسو څومره سپیسینګ ورکوئ لاین کې دلته هر سپیسینګ کیږي دلته چې راځئ نو دلته سټروک ورکیږي په ټیکس باندې دا یو سټروک زه ورکوم دا کلر سلیکټ کوم یا مخکې ځم یو چې میچنګ کلر وي نو دا کلر زه سلیکټ کوم په دې باندې سټروک ولګوم دا غټوای هم شئ وړوای هم شئ دا ګریډ لاین هم سلیکټ کوای شئ په دې کې یا کلر هم سلیکټ کوای شئ دا هم سټروک پہ دا چې ډبل سټروک پہ لگاوه په ټیکس باندې دا سټروک ایڈجسٹمنٹ هم کوای شئ په دا والیوم بٹنو کې نو اوس دا تاسو چې وینئ دا مخکې سټ کې کوای هم شئ په دې کې هم سټروک لاګي دا فرنٹ وال فرنٹ کې چې کوم سټروک تاسو ورکوئ نو هغه هم پکې
ورکوای شي ایڈجسٹمنٹ یې کوای شي لکه بلر چې کوم په ورکیږي دا بل آپشن چې کوم دی په دې کې تاسو دا آپشن کې دا چې ولګوئ نو ټیکس به داسې کرښې پرې راشي په ټیکس باندې داسې او په دې کې چې کوم دا لاندې ټیکس دی دا خرابیږي نو دا زه اف کوم او مخکې ځم په بله 3D آپشن دا 3D آپشن دی ټوټل دلتا تاسو 3D چې دا آن کوي که دا آن کوي نو 3D آپشن پرې لاګي دلتا دا تاسو روان شئ داسې کوي نو دا 3D شو دا ټیکس دلتا ایڈجسٹمنٹ ورکوئے شی خپل تصویر مطابق چې څومره ایڈجسٹمنٹ ورکوئے 3D ته دلتا 3D چې کوم دی دا آپشن کیږي دا بل هم 3D روٹیٹ دی دا 3D روٹیٹ کیږي لکه داسې تاسو وینئ دا داسې روٹیٹ کیږي او 3D آپشن پرې لاګي دا بل چې کوم دی 3D سٹروک آپشن دی په دې کې تاسو ایڈجسٹمنٹ کوئ شئ او دا چې سلیکټ کوئ دا پاسه پرې راځي او په منځ کې هم پرې راځي دلتا ایڈجسٹمنٹ ورکوم زه د والیوم بټنو کې د پاسه شوای چې کومې دي دا تورې شي دلتا روټیټ کیږي نو اوس دلتا چې راشي دا کې هم دا نور چې کوم کلر یې دی دا شاینینګ کوي په دې کې تاسو د خپل ټیکس مطابق ایڈجسٹمنٹ کوئ شئ دلتا 3D سٹروک دی لاندې چې کومه شوای ده لاین دی هغه تاسو ورسره سلیکټ کوئ شئ چې دلتا ایڈجسٹمنٹ کیږي په دې والیوم بټنو کې اوس دلتا راځو نو دا چې آن کوي نو دا لاندې لکه په اوبو کې چې کوم تصویر ښکاري داسې یو شانتې غپې کې راځي په دې کې شوای راځي دی ټیکس والی نو په دې دا مینیو چې کومه دا ټوټل کلیر شو اوس راځو دې ته په دې کې پیلا پیلا دې سټیکر راخستای شو دا سټیکر زه راخلم دا سټیکر تاسو راخستای شئ په دې کې چې کوم دا امپورټ تصویر راخستای شي ما تصویر آلریډي راخستای دی نو زه دا تصویر بل نه راخلم او په دې کې ډر تاسو چې کوم دې لیکل کړای شئ په پنسل باندې او په دې کې شیپس راخستای شئ چې دا یو شیپس تاسو راخستای شئ په دې کې بارډر دا یو لاین وي تاسو په دې کې ایڈجسٹمنٹ هم کوئ شئ وژ دوای هم شئ دلته لانډیږي هم دلته سټروک ورکوئ شئ لږ لاینینګ غټول او وړول په دې کې کلر ور چینج کیږي نو دا زه ډیلیټ کوم اوس دا ډیلیټ شو مخکې زه ایرو ته ایرو نشم چې کوم دی دا تاسو ایرو پرې لګوئ شئ یو تصویر نه بل تصویر ته یا یو فایل هم یو ټیکس هم لیکلی دی په بندې ایرو نشان لګوئ دلته ایډجسٹمنٹ هغه کوئ شئ دا ایرو نشان دلته دا سر سره چې کومه دا اکټ کیږي ور چینج کیږي هم او دلته چې کوم دی دا بیک شانه چې کومه ایرو ده دا ور چینج کوئ شئ نو دا چې کوم سټروک و دا ایډجسٹمنٹ کیږي دلته یا بارډر یا غټوالی وړوالی هم کیږي دلته چې کوم دی دا بارډر دی دی د بارډر کلر هم د دې کلر هم چینج کیږي دا بارډر کلر هم ور چینج کوئ شئ او زیاتوی وړوی هم شئ نو مخکې راځو دې ته د کلر چې کوم دی دا بارډر والا چینج کیږي اوس راځو دریم آپشن ته دی بیک گراؤنډ آپشن دی کلر بیک گراؤنډ وال کلر یا سټروک تاسو چې کوم ګریډ لاین دی یا کلر ور چینج کوئ نو یو کلر ور چینج کوئ شئ دلته ترانسپیرنٹ کیږي دا بیک گراؤنډ چې دی بالکل ایریز شي ختم شي دی نه نو دا ما ختم کړو اوس په دې کې دا بل آپشن چې کوم دی دلته تاسو سایز ور سلیکټ کوئ شئ کسٹم سائز اسکوائر چې کوم سائز تاسو لگاوئ دلته لگاوئ شئ نو تمنیل والا دی دا تمنیل والا ولګید دې کې زه ټیکس پرېږدم او دا بل چې کوم دی دا تصویر دا زه ډیلیټ کوم او مخکې دا کوم چې فرام ګیلری دی دغه یو تصویر اخیستای شي نو زه دا کلر سلیکټ کوم دا بیک گراؤنډ کلر سپین کلر ما سلیکټ کوم دا اوس تاسو دا چې دا باندې کلیک وکړئ دا بیک گراؤنډ چې کوم تیار امیجونه دي هغه راخیستای شي په بیک کې سلیکټ کوئ شئ دلته زه یو بیک گراؤنډ کلر چې کوم دی دا یو سلیکټ کوم ما دا سلیکټ وبدې باندې دا مینیو چې کومه دا کلیر شو دلته تاسو تصویر هم باسلی شئ په بیک گراؤنډ کې ورکوئ شئ دا مینیو چې کومه دا ټوټل کلیر شوله اوس راځو دی مخکې بل آپشن ته دی کې تاسو روټیټ کوئ شئ تصویر او هغه کوئ هم شئ دلته چې کومه دا شو اپې لګي
د سایډ والا دا چې تاسو سلیکټ کړئ دا سې یوز لکه دا سایډ نه دا کلر ولاږي په دې باندې دې ایڈجسٹمنٹ ڈم کوای شي نو زه دا کلر سلیکټ کوم او دا کلر مسله ټو دا ټیکسټ کوم دې زما راوړم په دې کې دا آپشن چې کوم دی دا د ایڈجسٹمنٹ دا چې بیک گراؤنڈ کوم تصویر تاسو جوړ کړی دی دا ټوټل دیش دی پارا دی او دا کې تاسو دا لائننگ چې وینئ دلته لائننگ جوړیږي په بیک گراؤنڈ باندې دا کرښې تاسو وړوئ هم شئ ګټوئ هم شئ په دې کې چې دی دا تاسو بیک گراؤنڈ چې کوم وي کلرفل بیک گراؤنڈ وي یا کې لائټنګ ورته زوای شي کنټراکټ هم بې پلای کوای شئ دا ټوټل دې پر راوي هیو هم پې کوای شي دا چې بې کلرفل بیک گراؤنڈ وي پاکې اپلای کیږي یا تصویر وي نو پاکې اپلای کوای شئ نو امید لارم چې دا به ټوټل زده شوی وي چې پیکسلاب دې پکې پیکسلاب کې تاسو ته کومه آپشن درځي نه نو ماته کمنټ کووایئ زه به آب مینیو درته هم کلیر کړم نو امید لارم چې دا ویډیو به هم خوښه شوې وي ډېره مننه کوم د ویډیو د کتلو